د دیونی په هنري شیبو کې د هالیوډ د ستورو او په فلمونو کې د کارول شو توکو بولی، په مراکش کې د سولې د ماشومانو فستیوال، د مصر پلازمینه قاهره کې پر غونډۍ د تیګو مجسمې او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. د کروز جی ډبلیو ایس بولی شرکت به د اګست په 1 لاس انجلس کې د هالیوډ سینما د پخوانیو او اوسنیو ستورو د ځینو توکو بولی کوي. په دې کې به د الویس پرسلی، مرلین مونرو، شارون تیت او نورو ستورو او ځینې هغه توکي چې په نامتو فلمونو کې کارول شوي بولی شي. د الویس پرسلی موټر او ځینې طبي آلې چې د ده د درملنې په وخت کې په ده کارول شوي او لپټاپ کمپیوټر یې هم پکې شامل دي. په ځانګړو توکو کې یو هم د ټایټانیک نامتو فلم کې یو کمیز دی چې د فلم ستوري کیت وینسلت فلم کې اغوستی و او اټکل کېږي چې شاوخوا 15 لک ډالره به وپلورل شي. دا بولی به په هارد راک کافې کې د کالیفورنیا په هالیوود ښار کې وشي. د مراکش شمال لویدیز ښار سلا د سولې د ماشومانو د 14 فستیوال کوربه و. په دې فستیوال کې د نړۍ له 28 هیوادونو له 650 نه ډېر ماشومانو ګډون کړی و. د مراکش یو شمېر دولتي چارواکو او بهرنیو ډیپلوماتانو هم د فستیوال په پرانیز غونډه کې برخه اخیستې وه. د فستیوال جوړونکي وایي چې دا به د مراکش نورو ښارونو کې هم وشي او د ماشومانو او د هغو هیوادونو شمیر چې دوی استازیتوب کوي هم لوړ شي. د نورو هیوادونو ګډون کوونکي وایي چې د دې فستیوال نوم چې ماشوم او سوله دی نړیوال ته یو ښه پیغام وړاندې کوي. د مصر پلازمینه قاهره کې د مقتم پر غونډیو د سنت سایمون په کلیسا کې یو پولندی هنرمند نږدې 2 لسیزې کېږي چې د تیګو په کیندنو د انجیل د کیسو پر بنسټ انځورونه او مجسمې جوړوي. دا د دې کلیسا د پادري په هیله کړی چې له دې هنرمند ماریو سره یې په قاهره کې په 1990 کلونو کې لیدلی و. ماریو مصر ته د زده کړو لپاره راغلی و، خود داسې یوې دندې په لټون کې و چې وکولی شي خپل خدای ته خدمت وکړي. ماریو وایي چې پادري غوښتل دا غونډۍ په یوه پرانیستې انجیل بدله کړي. ماریو د مجسمه جوړولو هیڅ تجربه نه درلوده، نو ځینې سامانونه یې واخیستل او یوازې په 2 ورځو کې مجسمې بشپړې کړې. ماریو په 30 کلونو کې 70 مجسمې دلته جوړې کړي. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب افغانۍ د عارف فرمان اثر دی چې پښتو ژبې ته سید زیاربل هاشمي ژباړلی او سروش کتاب پلورنځي خپور کړی. ژباړن وایي چې د دې کتاب له ژباړې موخه دا وه چې د ټولنې حقیقتونه پښتنو لوستونکو ته ورسوي.